سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ او ستاسو د CSS کلاس شپږم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په بارډرز باندې کار کوو چې یاره بارډرز موږ او تاسو په CSS کې د څه لپاره استعمالوو. نو راځئ بارډرز خپله دی څه شی. لومړنی پوینټ ما دلته لیکلی د CSS border properties allow you to specify the style, width and color of an element's border. د CSS چې کوم بارډر پراپرټیز دې په واسطه تاسو کولی شئ چې د بارډر سټایل، ویډ او د بارډر کلر انتخاب کړئ. بارډر اصل کې وایي څه ته؟ بارډر چې دی د یو الیمنټ څلورو خواو ته بارډر ویل کېږي. موږ سره چې کله غواړئ تاسو د دې بارډر د یو الیمنټ څلورو خواو ته بارډر ورکړئ، د هغې سټایل سپیسیفای کړئ، نو کولی شئ د بارډر څخه استفاده وکړئ. ګورئ بارډر پراپرټي چې کوم دی د بارډر سټایل پراپرټي په بارډر کې لومړنی مهم موضوع موږ سره دا دی چې د بارډر سټایل باید موږ او تاسو مشخصه کړو. نو د بارډر سټایل مشخصه کولو لپاره موږ سره د بارډر چې کوم هغه دی بارډر سټایل په نوم یو پراپرټي دی چې دې نه موږ او تاسو کولی شو استفاده وکړو. The border style property sets the style of an element's border. د دې په واسطه موږ او تاسو کولی شو د یو الیمنټ د بارډر سټایل مشخصه کړو. چې سټایلونه موږ سره مختلف دي. ډاټډ دی موږ سره چې ډیفاینز ا ډاټډ بارډر دی به بیا موږ سره دغسې د ډاټ ډاټ په شکل کې بارډر څه کوي راوړي. دویم چې کوم دی ډیشډ دی به ډیفاینز ا ډیشډ بارډر د ډیشز په شکل کې به موږ سره دا بارډر راځي. دغسې ډیش ډیش په شکل کې به بارډر موږ سره بیا راځي. دریم چې کوم سالډ دی دی به موږ سره یو سالډ بارډر یعنی عمودي دغسې شکل کې به موږ سره هیڅ چینجز به په دې کې نه راځي. اخرنی چې کوم ډبل بارډر دی دی به بیا موږ سره دوه لاینه اوسي. یو لاین به داسې عمودي اوسي او دې لاندې به بل لاین هم موږ سره دغسې کش شوی اوسي. راځئ په عملي ډول زه تاسو ته درښیم چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د بارډر لپاره سټایل ډیفاین کړو. فرض کړئ ما سره دغلته یو دیف دی د دیف 1 په نوم او زه راځم د دې لپاره یو څه سټایلز اپلای کوم. زه لومړی دی انتخابوم ډاټ دیف 1 په نوم دی موږ سره دی د دې ویډ ډیفاین کوم. فرض کړئ 400 پکسله د دې هایټ چې کوم دی دی هم باید موږ سره 500 پکسله واوسي. د دې بارډر چې کوم دی لومړی زه سټایل اپلای کول غواړم. نو بارډر سټایل به تاسو ورته دلته لیکئ او د بارډر سټایل نوم به ورته لیکئ. فرض کړئ زه ورته لیکم ډاټډ. نو د بارډر سټایل چې کوم دی دی به موږ سره دغسې ډاټ ډاټ په شکل کې راسي. سټایل به تاسو وګورئ هم دلته کولی شئ ترې اندازه ولګوئ. دی موږ سره ډاټډ بارډر دی ته موږ تاسو ویلی شو چې لومړنی بارډر موږ سره همدغه تاسو ته ما تشریح کړه. دویم د ډیشز په شکل کې که چیرې تاسو غواړئ چې ستاسو بارډر راشي نو د ډاټډ په ځای همدلته بارډر سټایل کې ورته ډیشډ ولیکئ. ډیش لیکل نه وروسته دلته راشي ګورئ اوس به د ډیش ډیش په شکل کې دی بارډر موږ سره راځي. بل چې کوم سټایل دی دې ته موږ تاسو دلته سالډ سټایل وایو. سالډ چې کوم دی دی بیا موږ سره یو خط اوسي، مایل خط دغسې. بل چې کوم موږ سره دی هغه ډبل دی چې دی بیا موږ سره ډبل دغسې لاین به ترې نه کش کړي. ګورئ په دغسې شکل سره دوه لاینونه به همدغه شکل کې موږ سره راځي. دا خو شو موږ سره د بارډر د سټایل باندې موضوعات. تاسو کولی شئ د بارډر ویډ د بارډر اندازه هم ډیفاین کړئ خپل خوښ مطابق. د بارډر ویډ پراپرټي سپیسیفایز د ویډ اف د فور بارډرز. د موږ سره د څلورو خواو د بارډر اندازه څه کوي سپیسیفای کوي. تاسو کولی شئ دا د بارډر ویډ پراپرټي په استعمال سره دی څه کوي مشخصه کوي. بارډر ویډ څومره دی اوسي زه ورته یم 5 پکسله. دی له ځانه سره سیف کوي. اوس ګورئ 5 پکسله به موږ سره دی شوی اوسي. که چیرې زه راشم دی ډاټډ انتخاب کوم اوس وګورئ. که چیرې زه دی زیاتول غواړم فرض کړئ زه ورته یم 10 پکسله دی باید اوسي. دغسې شکل کې به دی موږ سره راشي. که چیرې زه 40 پکسله ورته انتخاب کوم دغسې شکل کې به راځي موږ سره. د دې ویډ چې کوم دی دی به موږ سره بیا زیاتېږي. بل موږ سره د بارډر ویډ نه وروسته د بارډر رنګ مشخص کولو لپاره هم موږ سره آپشن شته دی چې دې ته موږ تاسو بارډر کلر ویلی شو. The border color property is used to set the color of 4 borders. تاسو کولی شئ دې په استعمال سره د بارډر لپاره رنګ هم انتخاب کړئ. فرض کړئ دی ما 20 پکسله کړ او زه سیف کوم اوس په دغه شکل کې. خو که چیرې زه وګورم دلته دې رنګ اوس موږ سره بلیک کلر دی. خو که چیرې موږ تاسو غواړو د کلر چینج کو رنګ چینج کو نو دې لپاره تاسو کولی شئ د بارډر کلر څخه استفاده وکړئ. دغلته ورته ولیکئ بارډر کلر لیکلو نه وروسته به دغلته د رنګ نوم ورته مشخص کوئ. فرض کړئ زه ورته لیکم بلو باید اوسي.
اوس د لسان سره سیف کی راځي کلر به موږ سره چینج شوی اوسي یا کوم بل رنگ نوم ورته لیکي فرض کړئ ورته ریډ کلر دی اوسي دلته ورته وګورئ ریډ کلر به راغلی اوسي او تاسو ته ما مخکې هم ویلی چې تاسو یوازې نه چې د نوم هیکزاډیسیمل کوډز هم ورته لیکلی شي فرض کړئ زه ورته یو هیکزاډیسیمل کوډ دغه یو لیکم فرض کړئ همدغه کلر کې به موږ سره دی راغلی اوسي یا تاسو کولی شئ دغلته کلیک واخلئ نور کلرز دلته ورته انتخاب کړئ فرض کړئ دغه کلر زه انتخاب وکړم اوس وګورئ همدغه کلر به موږ سره اپلای شوی اوسي نو دا موږ سره د بارډر مربوطه چې څنګه موږ او تاسو کولی شو بارډر انتخاب کړو بل موږ سره اکثره خلک داسې وایي چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د بارډر انډیویژول سایټس ته خپل سټایلونه اپلای کړو فرض کړئ زه نه غواړم چې څلور خواوې د بارډر د یو رقم اوسي زه دې لپاره باټم لپاره یو رقم د رایټ لپاره بل رقم د لیفټ لپاره بل رقم او د ټاپ لپاره بل رقم سټایل اپلای کول غواړم Now in CSS there are also properties for specifying each of the borders. د دې په واسطه تاسو کولی شئ هر بارډر جدا جدا انتخاب کړئ ټاپ رایټ باټم او لیفټ دغه طریقې سره بارډر ټاپ سټایل بارډر رایټ سټایل بارډر باټم سټایل د باټم لپاره سټایل بارډر لیفټ سټایل د لیفټ لپاره سټایل راځئ زه تاسو دلته په عملي ډول ښیم فرض کړئ زه بارډر راوستل غواړم په دغه ساحه کې خو زه وایم چې دا بارډر چې کوم راځي دی باید موږ سره داسې اوسي چې ټاپ لپاره یو سټایل زه انتخابوم باټم لپاره بل سټایل او لیفټ او رایټ لپاره بل سټایل راځئ لومړنی کار به تاسو داسې کوئ بارډر به ورته لیکئ بارډر د کوم ساحې لپاره لومړی ټاپ سټایل زه سټایل اپلای کول غواړم زه ورته وایم چې دې سټایل باید موږ سره کوم سټایل کې اوسي دی باید موږ سره ډیشډ سټایل کې اوسي بیا لیکم ورته بارډر باټم سټایل د باټم سټایل د باید موږ سره فرض کړئ زه ورته یم چې دی باید موږ سره سالډ اوسي بیا ورته دلته زه لیکم بارډر لیفټ چې کوم سټایل دی دی باید موږ سره فرض کړئ زه ورته یم چې دی باید ډاټډ اوسي موږ سره او اینډ کې چې کوم بارډر رایټ سټایل دی موږ سره د دې لپاره فرض کړئ زه ورته یم چې دې سټایل دی باید موږ سره ډبل اوسي د سیف کول نه وروسته ستاسو راشي د څلورو خواوو لپاره به جدا جدا سټایلونه موږ سره اپلای شوی اوسي همدغه سیم طریقې سره تاسو کولی شئ رنګونه هم بدل کړئ فرض کړئ زه ورته یم د بارډر ټاپ چې کوم دی موږ سره د دې باید موږ سره چې کوم رنګ دی دی باید دغه کلر کې اوسي همداسې زه دی لاندې هم تکراروم لومړی د باټم لپاره دلته سټایل بدلوم فرض کړئ د باټم نه وروسته د لیفټ لپاره سټایل بدلوم نو لیفټ لپاره او د رایټ لپاره سټایل بدلوم نو د رایټ انتخاب به دلته زه وکړم او دی به ترېنه کاپي کړم دلته به یې پیسټ کړم اوس زه ورته یم چې د باټم لپاره د باید موږ سره فرض کړئ ریډ کلر اوسي د لیفټ لپاره د باید موږ سره بلو کلر اوسي او د دې لپاره د باید موږ سره بلو وایلټ کلر اوسي د لزان سره سیف کې اوس چې کله خپل ویب پیج راشي ګورئ رنګونه به هم مختلف موږ سره اپلای شوی اوسي په همدغه سیم طریقې سره تاسو کولی شئ د دوی ویډ چې کوم دی هم جدا جدا لسان سره دغلته راوړئ فرض کړئ زه ورته یم چې د دې ویډ چې کوم دی د رایټ په ځای دغلته ورته ویډ لیکو ویډ ورته ولیکئ تاسو کولی شئ اوس ویډ ورته څه شی کوئ دلته ډیفاین کوئ فرض کړئ زه ورته یم چې دې ویډ د باید موږ سره لس پکسله اوسي اوس تاسو راشئ دې رایټ طرف هغه وګورئ لس پکسله شو که چیرې زه باټم ته اپلای کول غواړم باټم ولیکئ همدلته ورته د باټم هغه به موږ سره زیات شي که چیرې د ټاپ زیاتول غواړم ټاپ به ورته ولیکم اوس به د ټاپ زیات شي یا هر یو لپاره جدا جدا هم کولی شي دغلته ورته ولیکئ زه ورته فرض کړئ دلته لیکم باټم او دلته ورته لیکم باټم نه وروسته لیفټ او دلته بیا ان کې ورته لیکم چې د رایټ لپاره د هر یو لپاره جدا جدا که چیرې دې لپاره د شلو اوسي د دې لپاره د دېرشو اوسي او د دې لپاره د موږ سره 50 څلوېښت اوسي راځئ ویې ګورئ اپلای شوی به اوسي نو په دغسې طریقې بیا تاسو کولی شئ د دې طریقې نه هم استفاده وکړئ انډیویژول سایټس هر یو سایټ ته انډیویژولي بارډرز اپلای کولی شئ بل موږ سره شارټ هینډ پراپرټي د دې لپاره یو شارټ هینډ پراپرټي هم موږ سره شته دې ضرورت به موږ سره نه وي چې دومره ډېر کوډز موږ وکړو په یو لاین کې ته کولی شئ خپل بارډر ټول ډیفاین کړي ورته د دې لپاره به تاسو د بارډر پراپرټي نه استفاده کوئ لومړنی چې کوم کار باید تاسو دلته وکړئ دلته به د خپل بارډر ویډ به ورته بیانوئ
چې تاسو د دې بارډر چې کوم اخلئ د دې ویډ د باید څومره وسی. ما دلته فرض کړئ 15 پکسله لیکلی، فرض کړئ دلته ورته زه 10 پکسله لیکم. سیکنډ دې نه وروسته به تاسو دلته ورته خپل بارډر سټایل چې کوم دی به ورته ډیفاین کوئ، سالډ ډاټډ یا بل سټایل کې تاسو راوستل غواړئ. فرض کړئ زه ورته یم چې دی ډاټډ سټایل کې راشي. او اینډ کې به تاسو بیا کلر ورته انتخابوئ، کوم کلر کې راشي، ریډ، بلو، هر رنګ چې تاسو پکار وي. فرض کړئ زه اوس ورته بلو لیکم. د لسان سره سیف کې ویب پیج ته راشي، په نارمل ډول ډېر په اسانۍ موږ تاسو وکولی شو چې خپل ډیف ته چې کوم دی بارډر اپلای کړو. بل موږ سره ډېر موضوعات موږ سره نمشته دي. یو بله موضوع موږ سره پاتې چې دې ته موږ تاسو بارډر ریډیس ویلی شو. ګورئ د بارډر ریډیس property allows you to change the shape of the basic box model. د دې په استعمال سره تاسو کولی شئ د خپل د باکس ماډل چې کوم شیپ دی دا چینج کړئ. که چیرې تاسو سره یو شیپ اوسي، فرض کړئ دغسې یو شیپ دی ما سره، او زه غواړم د دې شیپ دا څلور خواوې د ما سره ګول شکل کې اوسي، د دې ګولوالی د څومره اوسي دا کار تاسو کولی شئ د بارډر ریډیس په استعمال سره دلته ورته بیان کړئ. فرض کړئ زما همدغه چې کوم شیپ دی دا ما سره دلته موجود دی، زه راسم د دې لپاره یو بیکګراوند اپلای کوم، بیکګراوند کلر، او دې لپاره فرض کړئ بیکګراوند کلر زه اکوا کلر ورته انتخابوم، دغه کلر. اوس زه غواړم چې د دې دغه څلور خواوې دې باید موږ سره راوند واوسي. څومره دې راوند واوسي هغه هم موږ تاسو کولی شئ دلته ورته اپلای کړو. نو دې لپاره بیا تاسو کولی شئ دلته د بارډر ریډیس پراپرټي نه استفاده وکړئ. دغلته به ورته لیکئ بارډر ریډیس. لیکل نه وروسته به دلته اوس ورته ذکر کوئ چې دغه څلور خواوې د بارډر ریډیس څومره اوسي، څلور خواونه. فرض کړئ زه ورته یم چې د څلور خواونه دې باید 40 پکسله اوسي. د لسانه سره سیف کې اوس ګورئ موږ سره دغه شکل کې راغلی. یا یې کمول غواړئ، فرض کړئ زه ورته یم 15 پکسله دې اوسي. ګورئ اوس به کم شکل کې موږ سره دی راغلی اوسي. 10 پکسله دې اوسي نو 10 پکسله به دغه شکل کې موږ سره ښودل کېږي. 100 پکسله دې اوسي نو دغه شکل کې به موږ سره ښودل کېږي. 300 پکسل دې اوسي بیخي به راوند شکل کې دی موږ سره راسي. نو په دغه طریقې موږ تاسو کولی شئ بارډر ریډیس هم خپل ځان لپاره جوړ کړو. زه به ورته نارملي 13 پکسله انتخاب کړم. ګورئ دغه شکل کې به دی موږ سره راسي. اوس اکثره خلک دا پوښتنه کوي چې څنګه موږ تاسو کولی شو خپل بارډر ریډیس د څلور خواوو په مختلفو طریقو سره اپلای کړو. زه غواړم د ټاپ لیفټ لپاره د جدا رقم، د ټاپ رایټ لپاره د جدا، د باټم لیفټ لپاره د جدا، او د باټم رایټ لپاره د جدا اوسي. نو تاسو داسې کار هم کوی شئ. د دې لپاره به سیم طریقه دلته به ورته لیکئ بارډر کوم ساحه د ټاپ لیفټ ریډیس څومره دی اوسي، دا دې موږ سره 10 پکسله اوسي. همداسې دی لاندې تکرار کا د ټاپ رایټ څومره د ریډیس اوسي، د دې 13 پکسله اوسي. بل د باټم د لاندې طرف لیفټ د څه رقم اوسي، او د باټم رایټ طرف د څه رقم اوسي. او دلته اوس زه ورته ذکر کوم، فرض مثال زه ورته یم دلته دې باید موږ سره 50 پکسله اوسي، او دغه رایټ طرف د بیخي ونه لري. اوس تاسو کتلی شئ دغه سټایل کې به دی موږ سره راغلی، دې خوا بیخي نشته، دلته موږ سره تقریبا موږ تاسو 50 پکسله، دې خوا چې کوم دی موږ تاسو ورته 10 پکسله، او دې خوا چې کوم دی 13 پکسله موږ تاسو ورته اپلای کړی دی. اوس که چیرې زه غواړم چې دلته د هم موږ سره 50 پکسله اوسي، نو دلته راشي 50 پکسله ورته ولیکئ. دلته د هم 50 پکسله اوسي، راشي ورته ولیکئ، سیو یې کړئ. هم دغه دریو خواو کې به اوسي، او یو خوا کې ولې نشته ځکه موږ تاسو ورته بیخي لیکنه نه دی کړی. که چیرې غواړو دې خوا کې د هم راشي، فرض کړئ زه ورته یم دې خوا 200 پکسله اوسي، نو تاسو راشئ دلته لیفټ په ځای ورته لومړی رایټ ولیکئ. رایټ طرف کې به هم موږ سره دغسې بارډر ریډیس چې کوم دی دی به موږ سره راځي. نو دغه یو څه موضوعات موږ سره د بارډر ریډیس مربوطه چې موږ تاسو تشریح کړل دلته ټول د نن لپاره به همدومره بس وسي. انشاءالله نوې ویډیو به هم زما یوټیوب چینل ته ډېر ژر اپلوډ شي. له تاسو څخه مې یو وړه هیله ده زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ تر څو نور افغانان هم د دې ویډیوګانو څخه برخمن شي او زما یوټیوب چینل هم پرمختګ وکړي. ډېره مننه.